Oh man, disappointed. لیب ما ټول ریکارډ کو هغه مایک شونه هغه لغاو ده سایلنٹ. Anyway, دا لیب چې دا ډیر زیات امپورټنٹ لیب دی. دا چې دی مالویر انالیسس چې دی دا موږ کوو. موږ به استعمالوي یو ټول دی هغې نه نوم دی وائلڈ فائر انالیسس. په هغې کې موږ یو پروفائل کریئټ کوو. د هغې نه بعد چې کوم دی سیکیورٹی ګروپ کې موږ چینجز کوو. د هغې نه بعد بخه بخې ده بیا موږ یو فائل چې دی هغه ډاؤن لوډ کوو. هغه بیا ګورو چې دا مالویر چې کوم دی دا موږ څنګه مطلب دا چې ټیسټ کوو ګورو به یې پوه شوې. نو کله چې هم یو کمپنی دې سي مالویر راشي دا غیره پاره دا یو پاورفل ټول دې سي په دې فایروال کې چې دی هغه لغه کولای شي دا سو دوه یاره ډیټیکټ کولای شي او کته شي. نو اوس موږ هغه لري راغلی دی دا نو ور ټول نمخ کې ویس کارو کوم چې زولار شما ډایرکټ اپریشن ته دې سي موږ به فایل ډاؤنلوډ کوو. هغه بیا موږ ملیشیس فایل به ډاؤنلوډ کوو. هغه بیا موږ انالایز کوو. ها مین مقصد دا دی نو موږ بلته انسیف وو او موږ بلته راشو دلته موږ دا دوباره جو کوم انځه کوي تکړه شېما کنه اوس باولنی زبان لګټي شېما خته او شېره چې کوم ځای لړ شو نو ټول سره بیا سره. Anyway, ho main maqsad da hai yaar da modification sare wo ki aur bia file download kai chi aga ba sang ki no us ko mangal daralu kon bar shudi woni daral yaar ka te me yaar mangal da yaar se flow kara aur sab ki changes kar wale yaar ڈیوائس چې کله رالی بیا تاسو آپریشن سره رالی پوه شوې. آپریشن موږ وخت ته ویلو لوړو موږ په دې کې نوم چې کوم دی هغه دې په کېدای شي په دې کې ځکه چې ما وخت یې کریئټ کړی و وایي نو زه به لاړ شم هلته پی ایل سی ایف دے منگا ہو کے وہ منگا رہا واپس دا منگا ہو کے وہ دا ٹاسک مینیجر تھا بیا رہا بیا بس ٹاسک مینیجر تھا منگا رہا شوں ہاں یہ ٹاسک مینیجر تھے کل منگا رہا لوں منگا اول نے لوٹ سے کم دے دے منگا رہا گیا تو بس فیش دے نا بڑا کلوز کو سو بیٹ کو مجھتا سو نو کله چې هم تاسو چینجز کوئ پوه شئ. کمیټ مطلب دا یو سمپل دار چې اپلای یو شی تاسو اپلای کوئ پوه شئ. چې کله اپلای شئ نه نو کله اینی چینجز تاسو وکړو په فایر وال کې اٹس ناٹ گن ورک پوه شئ. هغه به اپلای شي ویني نه بس کار وکی. دغه شندا کمیټ مطلب چې کم دی د دې مطلب دار چې اپلای کول. نو اوس موږ دا چینجز چې کم دی ماډیفیکیشن چینجز دا موږ کوو د فایر وال کې. بیا موږ وائلڈ فایر ته ځو. وائلڈ فایر چې دا یو malware analyzing tool de for the firewall ke push Palo Alto ke do mostly security administrator ya security personal che kam dida agora pare mostly us mang ji personally zo manage koma manga da manage ko for the firewall ke do agi ke de qisma qisam file che kam di aga razi push we no aga bya ba manga sangala ko us manga lashu object che kala manga object ra lu manga object ralu no mobile tarashu wildfire da poish da wildfire dalta da da md the wildfire da mangara da default so was the default base karu mu direct dalta addo us kana mang addo mu dalta yo file je kam de aga ba mang wildfire
شوې د دې ډیسټینیشن ډیسکریپشن چې کوم دی تراشا مدی ایٹ تا دیکھے مونگا پی ای اور کودلتا اچھا کلا پی ای را ہے اینی اینی نمو بدلتا دا سکو دے مونگا اوکے کو اس دے بیا دے تو آفس را لما او دا اینی اینی چی کم دے دا ما وہ ایٹ تا زرا لما پا دیکھے بس اس پی ای اوگا رما کم دوم چی مونگا اسے تا مونگا ایٹ کودلتا نو مین نو دے دلتا را ہے دلتا زمو سره رول چې دی هغه پی ای شو نن مولا موږ غواړو کړی فایل ټایپ چې دی موږ سره شو اپلیکیشن چې دی اني اپلیکیشن چې دی نو هغه پکار دی موږ اني ځکه پکار دی چې کله هم یو خبر وکم اني اني چې کله هم تاسو انیبل کو په پروډکشن فایر وال کې دا دې مطلب دا دی چې اني فایل چې کم راځي کنه هغه به ډایرک راځي او اني ټرافیک چې دی اني زی او راځي نو هغه لپاره به تاسو ګوره اني ډینای او اني دا شنه چې کوی ګوره ښه په production environment key so be careful sorry no smagara dalta usta misada lab de no ta so dalta khaba gaida da lab che kole shu us pis kar ko mang security profile che kam de group agaw mang modify ko no balar shu dalta us la de shu security profile che de da badari kara shu au bale ki zamisa dalta ta de po shu no mang da او دلته چې موږ کله دا کلیک کوو نو دی لاسټ کې دا نن چې کوم دی دا موږ راولې دی وایلډ دا موږ کریټ کړو اوس لکه ساتي پوه شوې دی موږ کریټ کړو نو هغه نه بعد به کار اوس موږ وکړو چې تاسو ته پته ولاګی چې دلته اپلیکیشن انالیسز موږ سره پروفایل چې کوم دی هغه راښوې دی نو اوکې دا به اوس موږ بیا کمیټ وو بیا اپلای بکې غره چینج شي دی بیا اپلای کې هغه اپلای نه شونه بیا کار نه کوي کم چینجز تاسو په فایروال کې وکړو نو هغه به خامخا چې دی اپلای کې به کله دا وشي نو بیا موږ هیڅ کار وکړو فایل ډاونلوډ کو صحیح فائل چې کله هم ڈاؤنلوڈ شو نو هغه فائل چې دی د کلوز کو وسو نو اوس راځو دلته نیو ټیب به موږ کولاو کو لیزی ما د ځګر بوګو دغه موږ دلته راولو او موږ به دا اسلر کو ځکه چې سیکیور نه کو ها ملیشس فائل چې دی هغه موږ ڈاؤنلوډ کو زموږ سره ته اوس خپل لغه دی وائلڈ فائر ډاٹ پالو ما آلریڈی تھا سما ویلو جمع ڈاؤن لوڈ کرا دے بس سیو بو او ریپلیس میں کم سے جوشی سکے چیال ما ون میپ مارا کرا پٹی چی دے پٹی پٹی دیس یو ٹول دے چی بدی کی بوس منگا دا ایگزیکیوٹیبل دا سچ ہو یارا ایگزیکیوٹیبل ای ایگزیکیوٹ کم دے دے منگا سرن کو دل دسی نا پاسورڈ ماسورڈ باور کے ساتھ پاسورڈ بھائی کا نا اچھا تھا سور کوس پمنگ اس کار کو چمنگ با او مائی گاڈ دی پٹی کے دیشی چتا سو کلا دا تا سو ایگزیکیوٹ کوئی تا سو بڑی مینجمنٹ بدل کے ساتھ مخ کی تا سو مینجمنٹ کلک کوئی تا سو کے دیشی میسج راشی چیا رہا تا سو دا مطلب دا یو قسم میسج یو رہے گزی کو مال چھو رہا اتا سو یہ وارننگ دے کی پروٹیکشن سیکیورٹی بریچ ان آل دی سٹپس پوئٹری چلو چھو رہا ویسے
malware analyzing او دا شنه چې دا غوړل سره کاری خاص یې آسان کار نه چې بس کوئی شهر زو په راځم او بس malware شي نه غوا زو کوم اوس موږ غوړل debug تاسو غوا نوم پیژنې کنه debug چې کله دې موږ اوس هغه فایل چې کوم دې هغه موږ debug کو ګورو یې پوه شو debug mostly the analyzer پاره سیمه لګي چې یو کس analyze یو شی موږ analyze کو نو دا زموږ سره چې دې اوس غوړ فائل چې کوم دین اغه په 98 سیکنډ کې زموږ سره اغه exe فائل چې کوم دی اغه execute شو اوس دا فائل زموږ سره execute شو نو موږ به ښکارو کو د دینه بعد چې موږ به دا exit وکړو ها exit موږ وو واچ دیم کله exit وو دا موږ ختم شي نو دا ته به موږ ختم وس په منګه دلته په منګه مانیټر تر شو پوه شو اس منګه مانیټر کوه غا فایل چې کوم ځای کې او چې فایل کوم ځای کې دا موږ په دې سبمیشن کې کته شو وسو راغې دي نه کده نو راغله فایل نه نو تاسو به دوباره بیا دا سټپ وکړي پوه شو چې په دې پټي باندې به تاسو دوباره دا فایل چې کوم دی دی به تاسو دوباره مطلب دا لري رن به کوي صحیح شو اس پدې مونږه وی او یمن کې څه وایو وګوره تاسو خیال وکړو دا زمونږ خپل آی پی اډرس دی سورس زمونږ انسايد چې کوم دی زون انسايد پوه شو پورت مونږه دای سیمه له انټرنیټ چې دی انټرفیس مونږه دا لري او زموږ سره د نت په سمو سره نشته خو نت پورت چې زموږ سره دی نو نت ورک اډرس ترانسلیشن پورت زموږ سره دا لري destination ji kambo bangadao portare arsa samusel da shiri po shio su lugoti expand ki kar da udi rakhi ki mushi no khaba khay da samusel tool information goro samusel severity ji kamata severity matlab da she sumra khatarnak te khana da file ni da file manga rawste da ki severity mun la rakhi kam zena raji da ki id ji da khaba khay da do wash goro che mun pa di wildfire analysis bandi manga zor ku let's see what do you see nothing we see nothing yet da temali mala da chi kala total file lazide da kana total da ya de temali au دلته به مونږ ته راشي ګورو سه مونږ ته خبره غیدا خی چی اکشن چی کوم دی سورس ائی ڈی دا سیشن ائی ڈی دا زموږ سره اکشن چی کوم دی الاو شی او باغ ویب براوزینګ باندې ویب براوزینګ مونږ وکړو مونږ غی ویب سایټ ته لاړو مونږ غا فایل چی کوم دی هغه ډاونلوډ کو هغه ډاونلوډ چی کوم دی هغه ملیشس فایل او هغه ملیشس فایل چی کوم دی هغه ایگزیکیوټ شو هغه مونږ ته خی چی یاره دی مونږ سورس تاو د سورس مطلب د کمپیوټر چی کوم دی او ډیسټینیشن دا چی مونږ غی ته اکسس وکړو کوم چی وو هغه زدا دا غینه بعد خبره غیدا بیا مونږ د خی چی a user agent chikam the http header kam poish we like the kit tool analyze kim tara silta was am sir goral the nor ham tools دو زمو سره غوړ دی وائلډ فایر انالیسز رپورت چې کوم دی زمو سره دا دی په شته مو څنګه ډاونلوډ کوو به ګورو دا سو بیا خپل ارګنایزیشن کې هم کته شي په دې کې دنه خان تاسو دلته خبره قاعده پدې کې دا رپورت چې کوم دی په دا رپورت تاسو ګوري پدې کې چې څنګه انفورمیشن ګوري پدې کې موږ خبره قاعده راکې چې دا غي فایل ټایپ چې دی هغه دالې دا غي هاش کې چې کوم دا شا 256 دا شاونی دا او ام ڈی 5 چې دی هغه دالې دا فایل سایز چې کوم دی هغه تاسو هم دلته خبره قاعده خي او تاسو ته ګوره خبره قاعده ټایم هم خي په کم ټایم باندې هغه ایگزیکیوټ شي او ورډ ایکټ مطلب دا چې ټایټل شي څه دی هغه دالې ګور مالویر دی پوه شو نو انفورمیشن چې دی هغه هم اویریبل بس وایرس ټوټل پنور انټو وایرس باندې پوه شو خبره قاعده تاسو له یو سټټیسټیکونه کې درکړې یو انالایز رپورټ ال درکړې باغې خطر څه خبره قاعده خي چې یار د دې سیویریټی لیول ته دې سول مالویر چې کوم دا غي ګوره سیویریټی لیول چې کوم دی د ګوره وایلډ دی نه خبره قاعده پول نه رټ ته تللې نو باغې خبره قاعده تاسو نور هم انفارمیشن چې دی د ريجستر کی چې کوم دی دا په کوم ريجستر وینډو ريجستر فایل وینډو ريجستر کی چې کم دی ناری کی ګور اسو ته یارا ایچ کی چې کم دی لوکل ماشین کی چې کم وینډو ريجستر شي دی باغی کې دنه خه ماډیفیکیشن چې دی اغا کریئیټ کړی دی ګور اکشن چې دی ونی سیټ کو دی اذر ون چې دی اغا کریئیټ کو په کمپیوټر پر ريجستر کی کې تاسو ته بدی کې لوګو ټی چینجز امو شو مطلب دا رچ ګور اغا
ډیر په ډیپ لیول باندې نو هغه رجسٹر کې چې کله ماډیفیکیشن وشو بای ایسا کمپیوټر کې بیا اسم کار نه کوي. مطلب دا یو شی کمپرومایز کو مالویر هغه څه کوي. مالویر هم دا ګوري چې ستاسو دا کم کس چې دی د کم کس فار ایگزامپل یو سټینڈرډ یوزر دی. سټینڈرډ یوزر چې دی که هغه مالویر ډاونلوډ کو نو دا هغه دومره هغه کس دومره ایکسس نه کمپیوټر خو اوس یو ایډمن یوزر دی. ایډمن یوزر چې کله ډاونلوډ کو مالویر نو هغه به ډایرکټ هغه ایډمن هغه کم ایکسس چې دی هغه به ټول راوالي او هغه مالویر چې دی هغه به یوز کی او دا هغه کمپیوټر کې سیستم کې به هغه ماډیفیکیشن چې کوم دی هغه به وشي. دا هغه نه بیا ګوره خو باقاعده ډیټا چې کوم ده هغه انفلټریټ کیږي بهر ته دوی شي او هغه ټول ډیټا چې کوم ده هغه بیا خلک وایي یار وایي بهر یې شیئر کړه او یو شی بل شی پوه شو. نه دا ټول زموږ سره ګوره دلته خو باقاعده انفارمیشن چې دی تاسو ولیدل وائلډ فائر انالیسس په سمری په تھرو باندې نو دغه شان دي. دا زموږ سره ګوره مالویر چې دی انالایز کیږي او تاسو بیا پته ولګي هغه تاسو بیا بلاک کولای شي هغه به ان شاء الله بیا په خلاره باندې بیا پاغه باندې کپ شو لګو. دغه شان دي دا مالویر کله فائل کی یا پی ڈی ایف تا سر آگے دا فائر وال چی دے بے ڈائریکٹ خبا قیدہ اگر سکین کئی اور تاس تو بدل تب پتہ وائلڈ فائر کے انالائسس ٹول چی کم دے پتہ کہ بتاس آگا فیش کئی تو زو امید کو مجھے تاس پتہ مالویئر انالائزنگ بانی پوئے شوئی دا مالویئر منگ سنگ انالائز کو سنگ بکی گی داغی انفارمیشن کمز ان بیارا ہوئی زی اور آگا سورس ڈیسٹینیشن ٹول خبا قیدہ منگ تا پا گووی سٹائل باندھی پتہ لگی مکھ کے بعد ٹرمینل پتھر باندھی ہوئے سو ڈائریکٹ منگ تا گووی سٹائل باندھے ہر شے چی دینا اویلیبل دے. اللہ پامان.